بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو زو زمرد بنری د پروگرام دارو درمل سره تاسو دران خدمت کې حاضر یم. کتونکو د ورځ باندې پروگرام دارو درمل کې زمو کوشش دا وی چې خپل کتونکو ته د صحت حواله سره معلومات ورکو. ډاکټر زمو سره شي په سټوډیو کې ناشې زمو کتونکو کې کال کې خپل مرزونو حواله سره د ډاکټر صاحب نه معلومات تر لاسه کړئ. نو کتونکو څنګه چې مخکې تاسو کتل او تیر هفته زمو سره ډاکټر سید عیسی اخونزاده صاحب زمو سره ناستو هغه ته مونږ یو ځل بیا بلنه ورکړې ده. ډاکټر صاحب په خیر علی تاسو ته په خیر علی وایم. مننه. کور ودان ژوندي اوسئ. زم سلام وړاندې کوم خپل لیدونکو ته او د خیبر ایټ میډل ایسټ ټی وی نه مننه کوم چې یو ځل بیا دې پروګرام ته راوغوښت. جی کتونکو ډاکټر سید عیسی اخونزاده صاحب چې دی نو دا سپیشلسټ فزیشن دی او ما تیرو پروګرامونو کې تاسو ته زموږ بعض داسې افغانان وروڼه چې پښتو ژبه نه شولې فارسي کې دری کې هغوی کال کوي. نو ډاکټر صاحب فارسي کې هم هغوی ته جواب ورکولی شي. دې نه علاوه که زموږ هغه وروڼه چې هغه اردو سپیکینګ دي اردو کې هغوی خبر کول غواړي هغوی ته اردو کې هم جواب ورکولی شي. دې نه علاوه که څوک عربي کې کال کوي کې انګلیش کې دا کوي نو په ټولو ژبو باندې ماشاءالله ډاکټر صاحب پوهېږي او تاسو ته جواب درکولی شي. ڈاکٹر صاحب تیرہ ہفتہ منگ گردی دا کڈنی سٹونز باندھے منگ پروگرام کرے ہو ڈیر معلومات ہو چونکہ دائیں دور وسیع ٹاپک تھے اور دور اگدہ موضوع دا چاہے باندھے تو یہ پروگرام کی دغا نوشی ہے. نظم ڈیر کا تن کو سوالات راغلی وہ آگے آ جواب نے نوشی نماوی چنن بھائی و زلبیہ منگ پا دی موضوع باندھے پروگرام کو وزبا پا شروع کے دادا او کم اچھے مطلب دا وړو بولو چې کوم سیستم دی یورینری سیستم هغه باندې لګ تاسو دغه وکي خبر وکي جنرالي د دې نه بعد به بیا لګ خپل موضوع طرف تم راځو. زمونږ کتون کې به ټلیفون کولم کوي کنه نو لګ راته په دې باندې دا وکي. یورینری سٹون چې زمونږ د پروګرام موضوع ده جی جی مخکې د دې چې زه په دې موضوع باندې خبرې وکم خبر دای چې زمونږ کتون کې یورینری ٹرک او پیجنی دوی سره د انسان په وجود کې دوه ګردی دي او ګردی د ګیډې په شاتنې برخه کې موقعیت لري. د ګردو نه دوه ټیوب تیر شوی دي چې هغه ته یوریټر وایي. دواړه یوریټر لاندې راغلي دي د نامه نه لاندې. دلته یو سټرکچر دی د یورینری بلیډر یا مثانې په نامه باندې او د مثانې نه بیا یو بل ټیوب په نارینه او ښځینه کې بهر ته وتلی. کډنیز د انسان په وجود کې د فلټر یا د چان د غلبیل حیثیت لري. کله چې وینه کډنیز ته ورسیږي په کډنیز کې فلټر کیږي. د وینې نه اضافي اوبه اضافي منرلز اضافي مالګې او نور زهریله مواد چې هغه د انسان د وجود په ضرري یا انسان ورته ضرورت نه لري هغه د وینې نه فلټر کیږي د ګردو په ذریعه باندې او دا غي نه یورین جوړیږي. یعنی یورین د انسان د وجود اضافي اوبه اضافي مالګې اضافي منرل او نور زهريله مواد دي دا وزيده متیاز په ذریعه دا غي یورین په کډنیز کې واړو واړو ټیوبونه دی هغه ته داخليږي. کله چې د وینې نه فلټر شو د کډنیز ټیوبونو ته داخليږي او دا غي نه بیا یوریټر ته داخليږي. د دوړو یوریټر په ذریعه باندې راځي یورینری بلیډر کې یورین جمع کیږي. کله چې یورینری بلیډر د یورین نه ډک شي نو انسان ته د میکچوریشن ریفلیکس یا د ادرار یا د یورینیشن احساس پیدا کیږي. نو بیا کله چې انسان هر وخت وغوړي په مناسب وخت کې خپل یورین بهر ته اطراح کوي. د کډنیز نه نیولې د یوریټر یورینری بلیډر او یوریترا پورې دا ټول پیسج چې کوم دی دې ته یورینری ټریکټ وایي. او سټون چې دی په یورینری ټریک کې جوړیږي کېدای شي په داخل د ګرده کې کېدای شي په یوریټر کې کېدای شي په مثانه کې. خپل دا سٹون چې دی دا د یورین
د مالګو نه جوړیږي یا منرلز. خیر البته دا د خړو مالګ نه ده، دا د انسان په وجود کې منرلز دي چې د کډنی په ذریعه باندې دا فلټر کیږي او دا په یورین ریټرک کې دا رسوب کوي. ها ها د دې د پاسه بیا نور رسوب کوي، بیا نور رسوب کوي او یو وخت کې دا کلکیږي، غټیږي او کاڼی ته جوړیږي. یعنی یورین چې دی دا یو سولوشن دی، زیاته برخه اوبه دي او کمه برخه سلوټ دي چې دغه سلوټ ته په عامه اصطلاح کې که کتونکو ته ویو موږ مالګې وایو، دغه مالګې کیلشیم اوکزیلیټ یوریک اسید سیسټین دا په دې یورین کې موجود دي او دا په یورینری ټریک کې دا رسوب کوي، یعنی پاتې کیږي ورپورې نخلي، د وخت په تیرېدو سره دې د پاسه نورې نخلي او یو وخت راځي چې دا غټ شي او دینه کاڼی جوړ شي. مطلب دا چې زمونږ خلک کم سوچ کوي دا کاڼی نه دی، دا بار چې کم کاڼی په مخ دا خر دی، دا د دغه موادو نه چې کم تاسو وویل ته دینه جوړیږي، خو موږ ورته په اسانه ژبه کې په پښتو ژبه کې ورته کاڼی وایو او موږ ورته په طبي ژبه کې هم سټون ویو، یوریلیتیاسیس ویو. او دا عام خلک چې داسې فکر کوي چې دا د عام کاڼی دی یا په اوبو کې کمی اوبه چې سکل کیږي او په هغې کې شګی یا په هغې کې خړی نو د هغې نه دا جوړیږي، نه داسې نه ده. دا د انسان د وجود د مالګو نه جوړیږي، دغه مالګې کیدای شي انسان ته د خوړو په ذریعه داخل شي او یا د انسان په وجود کې په خپله چې کوم دی جوړیږي. او دا د انسان د وجود نه اضافه وي، کله چې کډنیز ته ورسیږي په کډنیز کې فلټر کیږي. چې فلټر شوي که چارې مقدار کم و او یورینری ټرک کې څه مسله نه وه خو په یورین کې وځي، او که چېرته مقدار زیات و او یا په یورینری ټرک کې کم تنګوالی کم سکارو نو دغه اضافي کوم چې فلټر شوي دي دغه مالګې دا منرلز دغه د دې سکار پورې نخلي او کلکیږي او د دې نه کاڼی جوړیږي. ښه ډاکټر صاحب، ډېر خلک دا کوي چې بس زموږ خوراکونه داسې دي چې دا د هغې نه جوړیږي، لکه ډېر خلک وایي چې تاسو تازه سبزي دا ساګ چې دا مخورئ د دینه جوړیږي، غټه وخه که تاسو ډېرې خورئ د دینه دا جوړیږي که نه، او داسې یو سوس د خوراک سیزونه ښیي نو دا واقعي د دغې نه هم جوړېدای شي. لکه که چېرې یو چا کې سټون نه وي، یعنی د سټون هیسټري پکې نه وي، روغ انساني، هغه ته موږ بیلنس ډایټ تجویز کوو. چې بیلنس ډایټ لکه څنګه چې د زړه د شوګر د هایپرټینشن او د نورو مرضونو لپاره چې کوم دی موږ یو ډایټ توصیه کوو، داسې د ګردې لپاره هم چې کوم دی موږ بیلنس ډایټ توصیه کوو. یعنی دغه مریض روغ دی، فی الحال پکې لا کډنی سټون نشته، نو موږ دته داسې نشو ویلی چې ته به دا خواړه نه خوري. که چارې پکې کاڼی جوړ شو، دغه کاڼی بیا موږ انالایز کړ او د ده په وجود کې دغه کاڼی د اوکزیلیټ نه جوړو یا د ده د 24 اور یورین کلکشن موږ کوو، هغه یورین موږ ګورو چې دې یورین کې کم منرلز کم مالګې زیاتې دي، بیا که چارې په هغې کې اوکزیلیټ زیاتې یا یوریک اسید زیاتې نو بیا موږ مریض ته وایو چې تاسې د ساګو د پالکو د دې خوراک کم کوي یا د پروټین د غوښو د مایانو خوراک کم کوي. البته موږ کیلشیم په مریض باندې نه بندو، موږ مریض ته نه وایو چې تاسې هګۍ یا شیدې یا پنیر دا مخورئ، ځکه چې د کلسیم انسان وجود ورته زیات ضرورت لري. د یو کاڼی په خاطر باندې موږ په کلسیم ډایټ په مریض باندې نه بندو. ډېر مننه کتونکو، وخت شوی دی د دمې په پروګرام کې د دمې وخت دی، موضوع دمې له موږ سره اوسه ډېر ځل واپس راځو. جی کتونکو، یو ځل بیا هر کلی وی ما پروګرام دارو درمل روان دی د خیبر مډل ایسټ ټلویزیون دبئی سټوډیو نه. پروګرام کې نن زموږ سره ډاکټر سید عیسی اخندزاده صاحب چې دغه زموږ سره ناست دی او دوی چې دی سپیشلیسټ فزیشن دی کډنی سون باندې خبر روانه. تیر پروګرام موږ کړو خو بیا زموږ ډېرو کتونکو لیو چې را لږ نور که تاسو په دې حوالې سره معلومات ورکړئ، خوراک حوالې سره وشي خبره، نو نن پہ زموږ پروګرام بیا روان دی.
زبتاسته کتونکو زمنګ د مرستيال ذکر وکم چې زمنګ مرستيال چې دغه انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان چې دی دا په شیخ جابر السبا کویت سټریټ النعیمیا اجمان هلته دا واقعا دی النعیمیا اجمان کې کویت سټریټ دی او که تاسو د ډاکټر سید عیسی اخونزاده صاحب سره خپله باندې ملاقات کول غواړئ نو دی هم په دغه هسپتال انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان کې د غرمې د دوو بجو نه د شپې د لسو بجو پورې دی موجود وي. تاسو تللی شئ که څوک ځي هلته مشوره اخیستل غواړي کنسلټیشن دپاره نو مطلب تاسو ملاوېدی شئ. د ډاکټر صاحب نه علاوه نور ډاکټران هم هلته کې ډېر موجود دي. هغې کې زنانه ډاکټران هم شته، نارینه هم شته، د ډینټل سرجن هم شته، رمټالوجسټ یا په کې هم شته، ډېر ډاکټران دي. لیبارټري هم د دوی سره شته دی که هغې کې څه مختلف ټیسټونو ضرورت وي نو معیاري ټیسټونه هم هلته کېږي. ډاکټر صاحب اوس پراشو پروګرام طرف ته او د بریک نه مخکې ما تاسو نه خوراک کې تپوس وکړو د ساګو د غوښې زم لږ راته په دې خوراک باندې لږ نور دغه وکړئ چې یاره خوراک کې څه سیزونه خوړل پکار دي. خدای مکه که زمونږ کتونکو ته دا د کډنی دا سټون دا پرابلم وي نو چې هغوی ته پته ولي چې یاره کم کم سیزونه خوړل پکار دي، کم سیزونه کمول پکار دي، کم خوړل نه دي پکار، لږ په دې رڼا واچوئ. د پریوینشن په حواله زه کتونکو ته دا ویل غواړم چې پریوینشن یا وقایه چې کومه ده دا د کډنی سټون په حواله باندې په دوه قسمه ده. یو پرایمری پریوینشن دی چې په هغې کې کس نارمل دی، یعنی سټون پکې نشته، ده ته موږ څه ډایټری تجویزات کوو. او یو هغه کس دی چې په هغه کې کډنی سټون آلریډي شته یا د کډنی سټون هیسټري پکې ده، فی الحال نشته خو یو وخت د په یورینری ټرک کې د کاڼی و، هغه کاڼی یا په خپله وتلی دی د علاج په ذریعه باندې یا د آپریشن په ذریعه باندې. دا چې بل کاڼی جوړ نه شي ده ته موږ بل قسم، یعنی دې ته سیکنډری پریوینشن وایي. پرایمری پریوینشن موږ روغو خلکو ته وایو ورکو تجویز کوو، او سیکنډری پریوینشن هغه چاته تجویز کوو چې هغوی کې د کډنی سټون کرنټ هیسټري یا پاسټ هیسټري موجودی. په پرایمری پریوینشن کې موږ مریض ته بیلنس ډایټ تجویز کوو، لکه څنګه چې د نورو مرضونو د وقایې په خاطر باندې او د هیلت مینټیننس په خاطر باندې موږ خلکو ته بیلنس ډایټ چې په هغې کې سبزی وی، پاگې کې فروټ وی، پاگې کې څه پروټین وی، پاگې کې سلاد هم وی، پاگې کې مشروبات وی، دا موږ هر چا ته توصیه کوو. یعنی دا د اوورال هیلت لپاره یو ضرور کمپوننت دی بیلنس ډایټ. موږ په یو چا باندې د یورینری ټرک د سټون چې هغه کې هیسټري نشته او نه فی الحال کاڼی پکې شته، موږ په پاگې باندې پرهیز نشو لګولی. اوس فرق دا کوي که چیرته یو کس کې کډنی سټون آلریډي وی یا په یورینری ټرک کې په یوریټر بلیډر کډنی کې سټون وی، او یا دا چې د سټون هیسټري فی الحال نشته خو مخکې یو وخت د کې سټون و، ده ته بیا موږ د وینې ټول نمکیات او منرلس دا ټیسټ کوو چې د په وینه کې خو داسې کم منرل یا کم سالټ اضافي نشته چې دا غي نه کاڼې جوړيږي. کچاري د وینې مالګې یا منرلز او کیلشیم یوریک اسید اوکسیلیټ دا نارملو، بیا د 24 اور یورین دا موږ کلیکټ کوو، دا انالایز کوو چې په دې کې موږ دا معلومه کوو چې د په یورین کې کمې مالګې ډېرې اطراح کیږي. زیاته کمی دي بالکل. کچر د یوریک اسید د په یورین کې زیات وي، دا په خپل کاڼې کچرې مونږه دا انالایز کو، د مریض نه کاڼې ولويږي او دا کاڼې مونږ په لیبارټری کې انالایز کو، یا په آپریشن په ذریعه باندې مونږ راوباسو او دا په لیبارټری کې مونږ انالایز کو چې دا د سیشي نه جوړ دی. دا غي نه روسته چې کوم دی، بیا مریض ته مونږ د خوراک په حساب باندې مشوره ورکو. کچاري کاڼې د یوریک اسید نه جوړي، د یوریک اسید کاڼې چې دي
دا 5% د یورین ریسټرک یعنی دا ډیر عام نه دي. نو موږ په مریض باندې بیا هغه خوراکونه چې هغې کې یوریک اسید دي هغه په مریض باندې بیا بنداو، لکه غوښه، لکه چکن، لکه فش، مایان، لوبیا، پروټین، دا یوریک اسید زیات لري. نو موږ مریض باندې بیا یوریک اسید بنداو. که چیرې مریض کاڼی د کیلشیم اوکزیلیټ نه جوړي یا په یورینری 24 اور یورین کې موږ کیلشیم اوکزیلیټ مقدار زیاتی، نو بیا دغه سی مریض ته موږ وایو چې ته اوکزیلیټ کم استعمالوله. که مخکې چې موږ ویل چې اوکزیلیټ په سابو کې په پالوکو کې زیات دي، دا بیا په مریض باندې بندو. که چیرې کاڼی کیلشیم، ما مخکې ویل چې کیلشیم اوکزیلیټ او کیلشیم فاسفیټ دا ډیر کاڼی د دغې نه جوړي، خو موږ په مریض باندې کیلشیم نه بندو. حال دا چې کیلشیم د کاڼی یو اهم کمپوننت دی. کیلشیم په دې خاطر موږ نه بندو که موږ په مریض باندې کیلشیم بند کړو، مریض ته نور تکلیفونه پیدا کیږي. مریض په وجود کې کیلشیم کمیږي، خصوصا په هغه مریضانو کې چې د هغې ایج د څلویښتونه اوښتې یا ښځې، په هغې کې د کیلشیم ډیر زیات ضرورت دی. نو په دې خاطر ولو کاڼی د کیلشیم نه جوړ هم وي، خو بل کمپوننت ورسره نه وي، نو موږ په مریض باندې هغه خوراکونه چې کیلشیم پکې هغه پې نه بندو هغوی ته ادامه ورکولی شي، په دې شرط چې د ده په وجود کې داسې کوم مرض نه وي چې د هغې د وجې نه کیلشیم په وینه کې زیاتیږي. نو د کیلشیم خوراک چې کوم دی، لکه هګۍ، لکه شیدې، لکه پنیر، دا په مریض باندې موږ نه بندو. بل اهمه خبره د خوراک په لحاظ باندې، موږ په مریض باندې مالګه کموو. د خوړو مالګه نه ده، سوډیم کلورایډ، د دې نه کاڼی نه جوړیږي، خو دا د کاڼی په جوړېدو کې کنټریبیوشن کوي، مدد کوي. دا د کیلشیم سره کمپټیشن کوي. کله چې کیلشیم د یورین د کیډنیز نه ایکسکریټ کیږي، نو دا الته د هغې سره کمپټیشن کوي، د کیلشیم ایکسکریشن زیاتوي، د کاڼی دپاره لاره جوړوي، خو په خپله کاڼی د دې مالګې نه نه جوړیږي. نو په مریض باندې موږ مالګه بندو. یعنی مالګه داسې یو شی دی چې دا د ډیرو مریضونو لپاره لاره هواروي، لکه څنګه چې مخکې موږ د اوبیسیټي او د هایپرټینشن په مریضانو کې هم د مالګې د استعمال کموالی تجویز وکړو، دغسې د کیډنی سټون یا د یورینری ټرک د سټون د مریضانو لپاره هم د مالګې زیات استعمال ښه نه دی. بل د ټولو نه مهمه خبره، کاڼی چې د هرې مادې نه جوړي، د هر منرل نه جوړي، موږ مریض ته وایو چې ته اوبه ډېرې څکا. یعنی لږ تر لږه 3 لیټره اوبه په یوه ورځ کې باید دغه خلک وڅکي. که تږي وي او که تږي نه وي، د 3 لیټرو نه باید د دوی د اوبو اخیستل کم نه وي. اوبه چې زیاتې شي په وجود کې، نو هغې سره یورین زیاتیږي. کله چې یورین زیات شي، نو یورینری ټرک هغې سره فلش کیږي، وینځل کیږي. یعنی دې ته لاره نه جوړیږي چې دغه منرلس په یورینری ټرک کې رسوب وکړي او د دې نه کاڼی جوړ شي، ځکه چې یورین زیات دي وینځل کیږي. او که چیرې یو دانه لیمو، لیمن یا انار یا مالټه د دې جوس وڅکي، نو دا ډیره فایده کوي. د دې مثال داسې دی لکه ډیټرجنټ، دا یورینری ټرک چې دی دا پاکی. نو دا د ډایټ په حواله باندې دغه مشورې. یو کال دی چې دا وګورو. جی هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خیر دی جی، څه خبرې کوئ؟ زه جی دا امارات کیم، ما درې کاله پلاکی دې په پاکستان. ها، او ډاکټر ته بلای ولا راغلې دې ما لګ خبرې وتر کړې. بس دا دې نه سې ډاکټر صاحب خبرې وسره وکړې. مهرباني خبرې وکړې ډاکټر صاحب. غستا وا غوري
تا ټلویزیون ته وکه خدلې دې شا شات هغه ورې زمون خبر ته وکه دا دلته ټلیفون باندې اچھا ہاں ڈاکٹر صاحب ما السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب دا امارات کې مطلب ما یو تپوس کولو مهرباني تپوس وکي تپوس دا د دې کې لکه مطلب دا غواړي کې دي سلن کې دا زیات استعمالول لکه دا نقصان کو نه کوي غوړي خو په صحت د پاره خنې دي ډېر استعمالول خنې دي مطلب کله واخه سلن کې زیات لاټ لکه موږ دا ډېرې والا زیات استعمالای لکه او ټول ټول لای ته ناشته دغه واجه ما چې ډاکټر ته خبره واوري غوړی د صحت د پاره نقصان دی دی ډیر غوړی استعمالول خنې دی د غړو د استعمال نه ډیر مرزونه پیدا کیږي بالکل وزن ور سره زیاتیږي بلډ پريشر ور سره های کیږي کولیسټرول ور سره لوړیږي د زړه او د رګونو مرزونه پیدا کیږي غړ په خپل مقدار باندې غوړی استعمالول پکار دی ډیر نه دی پکار او بیا په اماراتو کې خو ګرځیدلم نشتا ورزش نشتا نو دا غوړی جمع کیږي په وجود کې د سر رګونه بندیږي د دینه نور مرزونه پیدا کیږي نو زما مشوره تاسو ته ده چې ډیر غوړی مې استعمالوي خاجي لاین ډراپ شو بالکل تاسو ته چې غوړی ډیر مې استعمالوي او خبره واوري دی وس وخت شو دی دا یو بریک منوالو بریک لزو بیا راځو تاسو سره ملاویږو مینوالو یو ځل بیا هر کله یو پروگرام دارو درمل تاسو غوړې دا خیبر میډلیست ټلویزیون دبي سټوډیو نا لایو پروگرام روان دی ډاکټر سید عیسی اخندزاده صاحب زموږ سره ناشته کوم چې سپیشلیست فزیشن دی او نن زموږ موضوع چې دا کډنی سٹون حواله سره خبره کیږي او زبې یو ځل بیا د خپل د پروگرام راستيال انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان دا زموږ د پروګرام مرستيال دی انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر د اجمان کې په شیخ جابر السبا کویت سټریټ کې د دادې النعیم یا اجمان کې کتا ستلل غواړي التا اسپیټال تا او د ډاکټر سید عیسی اخندزاده صاحب سره ملاوي دل غواړي یا خدای مکا د تاسو بل څه تکلیف نو ډیر ډاکټران د دې په اسپیټال کې موجود دي تاسو تلې شه د دې سره سره لیبارټری هم چې کوم معیاري ټیسټونه کوي هغه هم موجود ده کته سو د ډاکټر سید عیسی اخندزاده صاحب سره ملاوي د لغواړي نو دای د غرمې د 2 بجو نه د شپې د 10 بجو پورې هسپتال کې ناشته وي ها ډاکټر صاحب اوسو دراتو چې خوراک باندې خو تاسو خبر اوکړه خو ډیرو خلکو ته دا پته نه شي را دا سوره خطرناک دی لکه اوس دا کډنی سٹون مریض دی چاته داشته دی ودوی ته دا پته نه چې دا سوره ریسکی دي او سوره خطرناک دي او څه کول پکای لکه په دې باندې خبرو کوي بالکل کډنی سٹون هغه خلکو کې زیات پیدا کیږي چې هغه ډیر زیات خوله کوي او کمی اوبس کی ها ها هغه خلک چې هغه اوټ ډور اکټیویټیز کوي کنه بهر په د ورته کارونه او ګرځي خولت ډیر زی او خولت ډیر زی یا انډور کارونه یا انډور اکټیویټیز کوي د نن ورزش کوي په جیم کې یا داسي کارونه کوي چې هغه ډیر درانه وي د دې د وجود نه ډیر خولوزی او دوی بیا په کافی اندازه باندې وبنس کی نو دغه خلک د کډنی سٹون یا د یورینری سٹون د پیدا کېدو په خطر کې دي دا ریسک په خلک دي دویم هغه خلک چې دا وی فیملی هیستری د یورینری سٹون د پر پازیټیو وی یعنی په فیملی کې مور پلار یا خور کم چې کلوز ریلیټیوز دي په دوی کې د کډنی سٹون هیستری موجود دی که په دې شخص کې خپل هیستری نه می او فیملی هیستری پازیټیو وی دغه خلک هم د کډنی سٹون د پر یا د یورینری ټریک د سٹون د جوړېدو لپاره په خطر کې دي نو دوی هم باید احتیاط وکړي احتیاطي همدا دي چې ډېر زیات اوبوز کی د ډېر خوله کې دونه چې کم دي مخونی سی او مالګه استعمال کم کی همدا شان هغه خلک چې یو ځل دوی کې سٹون ډیولپ شوي او هغه سٹون ټریټ شوي دی یا پاس شوي دی یا د اپریشن په ذریعہ باندې د کډنی یوریټر یا بلیډر نوېستل شوی
دا خلک د بل سٹون د جوړېدو لپاره په خطر کې دي. یعنی که د یو چا پرسنل هیسټری د سٹون لپاره پازیټیو وي، دوی په خطر کې دي. دوی بل سٹون هم جوړولی شي، نو په کار ده چې دوی احتیاط وکړي. بل هغه خلک چې د هغوی په وجود کې بعضی مرضونه موجود دي، لکه هغه مرض چې په هغې کې کیلشیم ډېر پروډیوس کیږي او په بلډ کې د دې لیول د نارمل حد نه زیات وي، هایپر کلسیمیا چې ورته وایي. دغه خلک هغه خلک چې هغوی بعضې اپریشنونه کړي د کولمو، چون په هغې کې کیلشیم او اوکزیلیټ چې دی هغه ډېر بلډ ته ابزرو کیږي د فوډ نه، نو دغه خلک هم ریسک کې دي. دا خو شو ریسک دی چې کوم دغه دی. خو د دې نه علاوه ډاکټر صاحب، بعض خلکو نه زه اورم چې راکه په اوبو کې لیمو چې دی دا لږ نچوړ کوي، دا هم دا چې ګردې کې که کاڼي وي نو دا ماتیږي بیا د وړو بولو په لار وځي. ډېر خلک دا وایي چې راکه د شپې مطلب دا دی یو دوه چمچ زیتون اکسټرا ورجن او وسره یو دانه دوه لیمو دام نچوڑ کی مکس کی دا اوبس کی، نو دا هم وی چی دا سٹون ماتی او دا بیا تو بو دا وڑو بل متیا سروزی و دے کہ حقیقت چتے دا خبر کی. بالکل لیمو یا انار یا مالٹا کم چ سٹرس فروٹ دی یا د دې استعمال دا ډیر فائدہ کوي پتیره د هغه چا د پاره چې هغه کې پرسنل هیستری یا فیملی هیستری د کډنی یا یورینری بلیډر یا د یورینری ترپ د سٹون موجود دی، نو دا د ډیټرجن حیثیت لري. ما مخکې ویلي چې کدا چرته په اوبو کې واچول شي او وسکل شي، نو هم اوبه وسکل شوې هم د لیمو جوس وسکل شو. دا یورینری ټرک د پاکۍ وینځیا د ډیټرجن حیثیت لري. کاڼې پخپلا نه ماتی که کاڼې موجودی ماتیږي نه، البته د غټېدو نه مخنیوی کیږي. ځکه چې دا یورینی ترک وینځل کیږي، نو کوم موجوده کاڼې چې دې د پاسه نور مالګې یا منرل رسوب کوي، د دغه اوبو په ذریعه باندې یا د دغه لیمن په ذریعه باندې دا وینځل کیږي. یعنی فائده لري. منګ خلکو ته هغه خلکو ته چې هغوی کې هیسټری موجوده یا پرسنل یا فیملی هیسټری یا د ریسک پاپولیشن وي، هغوی ته موږ تجویز کوو که چېرې په ورځ کې یو ګیلاس د لیمو شربت وڅښي، دا ورته ډېره فایده کوي. البته اوبه د 3 لیټرو نه باید کمې نه وي. کمې نه وي په ټوله ورځ کې، په یوه ورځ کې. او چې څومره ډېر څښلی شي هغومره ښه ده، خو کمی باید نه وي. او که یو ګیلاس د لیمو جوس وڅښي نو دا خو ډېره ښه ده. مطلب دا دی چې تاسو د تګي کېدو انتظار به نه کوئ. بالکل بالکل، یاره زه تګی شم زه به بس کم کنه. بالکل، اوبه به د هیلت د مینټیننس په خاطر باندې څښي، د تندې په خاطر نه دي. تنده خو په هغه وخت کې ډیولپ کیږي چې وجود کې اوبه ډېرې کمې شي. کم شي، هغه ماکزیمم حد ته ورسیږي، بیا انسان ته تنده پیدا کیږي. خو اوبه یوازې د تنګې د رپې دپاره نه دي، اوبه ډېر څښل دا د صحت د مینټیننس لپاره دي. اوکې، ډېر مننه قدرمندو کتونکو. بیا یو ځل وخت شوی دی د بریک. زموږ سره د وخت کې پروګرام دارو درمل کې د بریک وخت دی، نو بریک لزو. زموږ سره اوسه ډېر ځل واپس راځو بیا بیا. جی کتونکو، دارو درمل پروګرام سره یو ځل بیا حاضر یم ستاسو درانه خدمت کې د یو لنډ نشان د مینه وروستو. کتونکو، ډاکټر سید عیسی اخندزاده صاحب زموږ سره ناست دی. پروګرام تاسو پورې چې نن کډنی سٹون باندې خبره کیږي. ډاکټر صاحب چې دی هغه سپیشلسټ فزیشن دی، او نن ډېرې ښې خبرې ګټورې خبرې روانې دي. او ډاکټر صاحب، کډنی سٹون چې دی یو خو دا دی، خو یو بلیډر کې هم دغه یعنی چې مطلب دا دی یورینری بلیډر سٹون چې دی دې کوم جوړیږي، نو لږ پاغې باندې وکړئ. خدای نه وړاندې به زه لږ د خپل مرستیال ذکر وکړم، تاسو بیا دا وکړئ. کتونکو، که تاسو تلل غواړئ د ډاکټر سید عیسی اخندزاده صاحب سره یا د نورو ډاکټرانو سره ملاقات کول غواړئ،
نو انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان ته تاسو تللی شئ. هلته د یو ډاکټر صاحب د غرمې د دوو بجو نه والا شپې د لسو بجو پورې موجود وي. او اډرس دی شیخ جابر السبا کویت سټریټ النعیمیه اجمان. هلته تاسو تللی شئ. نور هم ډېر ډاکټران موجود دي او د دې سره سره د لیبارټري سهولت هم موجود دی. هر قسمه ټیسټونه که تاسو کول غواړئ هلته کولی شئ. او بیا خاص کر پښتنو دپاره د خصوصي رعایت هم د دې دی چې هغوی نه به کمې پیسې دي نو تاسو تللی شئ. پښتون ډاکټر هم هلته موجود دی. نو ډاکټر صاحب لږ راته دا ووایه چې بلیډر کیم مطلب دا دی چې داسې سټون دا کېدلی شي جوړېدلی شي او هغه دغه قسم سټون یې کبل وي. سټون په یورینری ټریک ټول پیسج کې جوړېدلی شي د کډنیز نه نیولې یوازې بلیډر کې نه د کډنیز نه نیولې یوریټر یورینری بلیډر. البته د یوریټر او د یورینری بلیډر د مثانې کم کاڼې چې دي دا اکثرا د کډنیز نه مایګریټ کیږي جوړې شوی په کډنیز کې وړي بیا یوریټر ته داخليږي د یوریټر نه ځي مثانې ته مسانه کی یا یورینری بلیډر کی پاتې کیږي اول ته غټیږي اکثر انداسي په ډیرو کمو حالاتو کې داسي چې دا خپل په مسانه کې جوړیږي یعنی د کډنی نه مایګریټ کیږي مسانه ته د مسانی کاڼي د ګوردی او د یورینر د کاڼو په نسبت باندې کم دي ځکه چې مسانه کې سپیس زیات دي مسانه یو ویسک سټرکچر دی کنه یعنی داخل کې سپیس زیات دی بلدا چې مسانه کې اکثر وخت یورین موجودی نو یورین چې موجودی که کم منرلز کم سالت په یورین کې موجودی هغه ډایلوټي ځکه په یورین کې مسانه کې یورین جمع دی نو د دې تر وخت نه پیدا کیږي چې دا اکومولیټ شي په کډنیز کې په یوریټر کې بیا په دې اندازه باندې یورین نه وي هغه ډېر کم یورین جوړی کیدنی څاسکې مسانې ته راځي دا شپږ ګنټې لس ګنټې وخت نیسي چې مسانه ډک شي نو مسانه کې اکثر وخت یورین موجود وي نو په دې خاطر باندې په مسانه کې د کاڼو د جوړېدو چانسز ډېر کمی خو جوړیږي داسې نه ده حتمان مسانه کې ډېر منګ کتلې دي چې مریضان منګ کتلې دي چې دغوی په مسانه کې کاڼي جوړ شوی دی موجود دي د مسانې کاڼي د ګردو او د ریټر د کاڼو په نسبت غټي ځکه سپیس غټ دی نو غټ کاڼي پکې جوړیږي یعنی تقریبا منګ داسې کاڼي هم د مسانې لیدلې چې تقریبا 3 سانتی متر سلور سانتی متر کاڼي په مسانه کې موجود دي. تاسو بیا کال د چوای خرج هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو څنګه یاست؟ ټیک ټاک خیر جی الحمدلله جی الله کا کرم. ډاکټر امر شوګر کا مشکل علاج ہوتا ہے تمہارے پاس جی شوګر کا شوګر ہاں شوګر کے ہم انشاءاللہ پروگرام کریں گے اپ شوگر پہ ہم اسپیشل پروگرام کریں گے کمنگ ویک میں یعنی نیکسٹ سنڈے کو ہم شوگر پہ پروگرام کریں گے تو آپ وہ پروگرام ضرور دیکھ لیں اس میں آپ کو بہت اچھی انفارمیشن مل جائیں گی کیونکہ آج موضوع جو ہے وہ کڈنی سٹون کے حوالے سے ہیں تو اللہ آپ کو اور ہمیں زندگی دے تو کمنگ سنڈے کو انشاءاللہ شوگر پہ بات کریں گے تو پھر وہ اس میں آپ کو بہت زیادہ انفارمیشن مل جائیں گی آواز کلیئر نہیں ہے آپ کا سلو ہے بہت سلو ہے ہاں ہاں دے شوگر باندې کاو خو زه هم آی باندې ځان یو پروگرام په کار دی کنه کار دی اوس هم پروگرامونه شته دی یو پروگرام نو هغه باندې راشي او د یورینری بلیډر سٹون جی دا غټي اکثرا او اکثرا یو سٹونی ها ملټیپل نه اوکے د قسم چې کډنیز کې اکثرا ملټیپل سٹون جوړیږي په یورینری بلیډ کې سولیټری سٹون او اکثرا خلک چې په مسانه کې کاڼي دوی د درد نه دومره شاکی نه لکه سومره شي د اریټیټیو
سیمپټمز نشه کی یعنی د دوی یورین یورین سوزي سوزاک لري او آزاد کی کوم نکولا او کله کله داس کیږي چې دا کانې راځي د مسانی او د ټیوب ترمن چې کوم برخه د پدغه کې نخلي او مریض ته اکیوټ یورینری ریټنشن پیدا کی یعنی د مریض ته شمتیازي بندي نشي کولای پاس کولای او اکثره وخت داسې چې دوی ته زر زر دوی واشروم ته ځي کله چې دوی یورین پاس کوي دوی د یورین د پاس کولو په وخت کې دوی ته یو ناراحتي یو ډیسکمفرت ډیسیوریا ورته موږ ویو دا یعنی په درناک شکل سره دوی یورین پاس کوي دوی د شپې ډیر دغه ته ځي واشروم ته ځي او دوی یعنی هر دوه غنټې بعد دوی پاسيږي او واشروم ته ځي نو د مسانی تیږي چې دی دا اکثرا په ایکس ری او الټرا ساوند کې ډیر په اسانۍ باندې ډایګنوز کیږي ها دا تاسو ډار سره خبرو کې چیرې ته شو ماتیا اوس ته بار بار زی او د شپې زی کنه نو دا دیوزل پچ وایي چې دام د دې د غوچ د دې سٹون وځي کنه چې مسانې کې زدغه یو کنه څو نه نور حالات همشته ها چ کله په مسانا کې انفیکشن دي داسې حالات منځ راځي کله کله د پراستېټ د وژنه داسې حالات راځي او د سٹون د وژنه هم راځي نو کچري کم کسته دغه سي سیمټمز دي دغه سي علایم ورته نو هغه ته پکار د چاغه ډاکټر ته ورشي او د دې معلوماتو کې چې په یورینری بلیډر یا مسانا کې خو سٹون نشته او تل پکار دی بالکل او د دینه علاوه نور او بو استعمال تاسو ویچر زیات پکار دی کنه او د بو استعمال د سٹون د پریوینشن د لپاره او د ټریټمنټ د دواړو د لپاره تجویز کیږي ضروری دی خاص سحر په نهر باندې ډیر خلک نهر باندې زیات وبس کی کنه نو دا فائدہ ورکړي دغه د لپاره چې کدا کډنی سٹون دی یا دا تکلیف دی او سحر په نهر باندې زیات او بس کینو صفایدا نو بوس کلو ته چې کله خبر راشي کله چې مونږ یو مریض ته وب تجویز کو چې ډیر یو بس ک بیا ته مونږ طریقه هم خایو ها مثلا تاسو چې کله د سحر د خوبه پاسې ته لګي او بوس کوي بیا دا غینه روسته مخې لري نه چې تاسو کار ته ځي یا فیس ته ځي یو ګلاس او بوس کوي کنه ځکه چې 3 لیټر یا د 3 لیټر نه زیات یو بوخه په یو ځل باندې سکل نسکل نو دا چې موږ دا 3 لیټر یا د 3 لیټر نه زیات پوره کو او مریض ته لکه اسانه نو موږ مریض ته بیا طریقه هم خایو یا او دا موږ مریض ته وایو چې د خوب نه پاسې دی او بوس کا بیا چې کله د ناشته کوله د ناشتې نه مخکې او بوس کا نشته پسی بیا یو ګلاس وبوس کا بیا چې کله کار تدلی کار دتلونه مخ کې یو ګلاس وبوس کا چل تور سي دي بیا وبوس کا د ډوډۍ د خوړلو نه مخ کې یو ګلاس وبس کا یو ګلاس ور پسی ورستس کا کله چې بیا لکه بیت تدلی ویده کې دي د ویده کې دونه مخ کې یو ګلاس وبس کا نو په دې طریقه باندې اغه د وبو مقدار پوره کیږي اغه 3 لیټر یا وبو مقدار پوره کی خو روټي پسې فورن بعد خو وبو نه خي ګندار څه کنه لکه مخ کې وای چې خي او فورن بعد نه خي وبو پسې کنه لګ وخت بعد یا ګنټه نیم بعد بالکل لس نقصان نشته که مونږ یو شهادت من چا د روټي پسې رسته وبو اس کلی اغه ته نقصان پیدا کیږي خو دا سیده شیل ته مسانه بخانه سره میده ډکه شوی د خوراک نه رسته نو د وبو د پاره چې کم دی زه کمی اوس کلی شي کم دا سې کم مطلب نقصان نه کوي تاسو اوس کی زن خلک عادت چې روټي پسې فورن بعد وبس کی مطلب څه نقصان نشته نه دا سې خاص نقصان نشته ها ها اوس دا دارته وای چې یو خو تاسو وی چې کم خلک په غرمو کې کار کوي د دینه خپل زیات عظیم او دلم او بډې رسکل پکار دي بل تاسو دا وای چې اسم لکه سهار او ګنټه دوا بعد داسې او بس کل دا پکاري تدین علاوه نور خاص کر د کډنی سٹون چې دا جوړیږي دا تکلیف ورته جوړیږي او مطلب دی دا وشر من اپریشن ته خبر لاړ نه شي اسې د وبو سره او د اس د علاج سره دا وزي کنه ډیر لګستا سو ډاکټر موږ ته دا مې سره دا وړو بول سره ته شمتیا سره موزي کنه نو د کې د اوبو سکل چې دا ستریک کټ زیات اس کی سنور سم ملوي که صرف د اوبس کی
او مطلب د دې سره دا استون چې دا وتلې شي ماتيږي کنه هغه د هغه د استون د سایز د سایز سایز او لوکیشن او د نمبرز پورې اړه لري اوکې ٹھیک هغه به موږ د ټریټمنټ په سیکشن کې پغې باندې خبرو وکړو چې کوم مریضان ته موږ ابزرویشن ورکو وخت ورکو چې امکان د دېشته شي دا استون په خپل پاس شي هیڅ کوم پروسیجر ته اپریشن ته ضرورت پیدا نشي جی جی او ډیر داسې کیږي چې استون په خپل پاس شي ها ها هغه ما د ټریټمنټ په سیکشن کې کوم په ډیټیل سره په خبري وکړو نو پاره کې دا راځي ها کوم مریضان ته موږ وخت زما خلک زموږ سره ټایم واسم په مزه مزه کمیږي کنه داسې څه لګداه نو بریک هلو د بریک نه بعد بیا په داخلي پورشن کې بلکتا سو په دې باندې خبره بیا ټریټمنټ باندې تشه دي مینوالو واښه دي بیا د بریک د میلزو موږ سره اوسه واپس راځو تونکو یو ځل بیا هر کله ویم پروگرام تاسو غوړی دارو درمل د خیبر میډل ایسټ ټلوی ژن دوبای سټوډیو نه ډاکټر سید عیسا اخندزاده صاحب کوم چې سپیشلیست د فزیشن د سپیشلیست اریزه موسرناست یو کډنی سٹون باندې ډیر په تفصیل سره خبره ترې وشولې په ټول اړخونو باندې وشول په اخر کې زه ډاکټر صاحب چې لګ او ټریټمنټ طرف ته برا شو خدا غینه وړاندې بزاد د مرستيال یو ځل بیا ذکر کوم قدر مند کتونکو انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان چې دا ډاکټر صاحب ته ډیوټي کوي که تاسو د ډاکټر سید عیسا اخندزاده صاحب سره ملاقات کول غواړئ نو انټرنیشنل سپیشلیست میډیکل سنټر اجمان شیخ جابر الصبا کویت سټریټ النیمیا اجمان تاسو ولته تلئ شئ د سر ملاقات کول شئ ډاکټر صاحب خپل چې کوم د دې د ټایمینګ د ډیوټي هغه د غرمې د 2 بجو نه وړه د شپې د 10 بجو پورې د ډاکټر صاحب علاوه نورم ډیر ډاکټر الته کې موجود وي د لیبارټري سہولت هم شته که څوک تل غواړي نو الته تلئ شئ او د دې خدمات ترلاسه کول شئ ډاکټر صاحب اوس راته لګ ټریټمنټ طرف ته برا شو چې را د دې علاج چې دی اغه څنګه دې او مستقل علاج کیږي کنه کیږي اپریشن ضروري کیږي اپریشن نه بغیر کیږي لکه پدې رانه واچوي کله چې په یورینری ټرک کې سٹون ډایګنوز شو جی دا غینا د ټریټمنټ نمخ کې د دغه مریض ورکاپ پکار دی ها د بلډ ټیسټونه کول پکار دی چې د پوینه کې دغه منرلز یا کیلشیم اوزیلیټ یوریک اسید دا خو د خپل حد نه نارمل حد نه زیات نه دي ها ها ځکه چې دغه د یو وجه د سٹون د جوړېدو ده د دې لپاره انویسټیګیشن کول پکار دي بل انویسټیګیشن د کډنی فنکشن د لپاره کول پکار دي چې خپل ګردا د دې فنکشنز نارمل دي که اب نارمل شوی ها ها او د یورین ټیسټ کول پکار دي چې په یورین کې انفیکشن او د 24 اور یورین کلیکشن دا انالایز کول پکار دي چې د دې سٹون وجه معلومه شي اوکې دا غین وروسته بیا ټریټمنټ ډایریکټ کیږي د دې لپاره چې سٹون په کمزې کې ده ها د یورینری ټریکټ ما خو ویل چې یورینری ټریکټ یو ډیر وګت پیسج دی د کډنیز نه نیولې دی یوریټر شو یورینری بلډر شو یریترا شو چې سٹون په کمزي کې دی لوکیشن دویمه خبره سایز سٹون شتا په کماندا څومره غټ سایز سور دی دریم نمبرز یو سٹون دی او کده یو نه زیات دی سلورم لیټرلایزیشن دا یونی لیټرل دی یو طرف کې موجود دی که په دواړو کې ځکه چې یورینری ټریک دواړو طرفه دی دا معلومه ول پکار دی جی جی او سلورم پنځمه خبره دا چې اسوسییټډ انوملیز په یورینری ټریک کې د کډنی سره سره نور څه انوملیز شته کنه کم سکار کم تنګواله کم نور داسي حالات چې هغه د سٹون د پاره لار هواری داشته کنه دا ټول ور کپ کول پکار دي د ټریټمنټ نه مخکې پکار چې د وجه معلومه شي کله چې وجه معلومه شو د وجه ټریټمنټ پکار دي بیا د کډنی سٹون د چیرې شو په خپل د سٹون یا د یورینری ټریک د سٹون لپاره کچر یو کانې او په یو طرف کې جی جی
په سایز سایز یې د الټراساوند یا د ایکسری په ذریعہ باندې موږ معلومو. کچری سایز د 5 ملی میټر یا نیم سینټی میټر نه ورکوټ ای نو 70% چانسز شته چې دا کانې په خپل پاس شي یورین کې د مریض نه ولویږي. اوکې به د کم پروسیجر نه دا غسی مریض ته موږ د درد دوایانی ورکو د انفیکشن دوایانی ورکو او انټی سپازموټیک یا سپازمولیټیک دوایانی ورکو چې دننه د مسل سکم دی دا ریلیکس وساتي چې سټون په اسانۍ سره په دې کې حرکت وکړي. او مریض ته یو نیمه میاشت 6 weeks یا دوه میاشتې وخت ورکو مریض ته وایو چې ته ډېرې اوبس کا د 3 لیټرونه باید ستا د اوبو مقدار زیات وي دغه دوایانې استعمالوه او په خوړو کې مالګه او پروټین دا کم استعمال دا کمول پکار دی. شپږ هفتې بعد یا دوه میاشتې بعد دغه مریض موږ بیا ګورو او د دوه ټیسټونه کوو الټراساؤنډ یې کوو چې سټون ما وویل چې 70% کې په 30% کې کیدای شي دا سټون په خپل ځای پاتې شي هیڅ حرکت ونه کړي. کچر سټون مایګریټ شوی مثلا پاول ټیسټ کې دا پورته موقعیت لري په دوم ټیسټ کې خطر راغلی د دې امیدواري نورم زیاتیږي چې دا په خپل پاس شي. اوکې او ځکه حرکت لري کوي حرکت کوي او مطلب دا چې دا پاس کېدو پاس کېدو ته ورنږدې شوی. په کچری سټون سایز اوسولیټری سټون یو سټونی او سایز دی د 5 ملی میټر نه زیات دی خو د 1 سینټی میټر نه کمی یعنی 7 سینټی ملی میټر یا 6 د دې 40% یا 30% چانس شته چې دا په خپل اوږي پاس شي. دې ته هم موږ وخت ورکو هم دا ویاني او مریض ته وایي چې ډیر وبس کا دوه میاشتې بعد بیا مریض ګورو. اوکې او سټون ګورو چې دا مایګریټ شوی دی کنه. اکثره وخت دا سیم کیږي چې مریض په خپل سټون په لاس کې راوړي چې دا مان ول وی دی کنه موږ ته خای خو کچری سټون د 1 سینټی میټر نه غټي بیا نو د دې په خپل پاس کېدو چانسز نشته. په تیر بیا کدا سی چې شاته یورین جمع شوی یعنی یورینری اوټ فلو ابسټراکټ کړي دا یو خطرناک حالت دی. کچری یورینری اوټ فلو مینټینی او کانې غټي بیا خطر دومره نشته خو کچرته شاته دا یورین ډب شوی د کانې نه او کانې موجودی نو دا بیا نسبتا خطرناک حالت ده. نو ککانې د 1 سینټی میټر نه غټي د دې د پخپل د لیدو خطر کم دي. مختصر کو ډاټا زکه ټایم ختم شو کنه نو لکه مختصر دا ټریټمنټ وکړي بیا د دې د پارا نور آپشن دي چې هغه کې یو ایکسترا کورپیل شاک ویو ورته وی چې یو ماشين دی هغه په دغه ګوردا یا په کانې باندې خودل کیږي او دې کانې ته ویوز ورکول کی دا کانه ماتیږي لیزر چوتو ماتیږي دا پوړو فرګمنټو باندې دغه کیږي او بیا په یورین کې وځي. بل پروسیجر چې دی هغه پرکوتانیس نیپرولیتوتومی ده چې هغه اپریشن دی خو د ماشين په ذریعہ باندې دا سی اوپن اپریشن نه دی پاغه باندې دا کانه رېستل کی. او بل پروسیجر چې دی یوریتروسکوپی ده چې هغه کې یوریتروسکوپ د لاندې طرف نه مسانې ته تیریږي د مسانې نه چې کوم دی به یوریټر او کډنی ته تیریږي او هغه سټون نیول کیږي په دې ریتروسکوپ سره کچیرته وړو کې او هغه د ریتروسکوپ په ذریعہ باندې بهر ته وشتل کیږي. ډیر مننه ډاکټر صاحب ستاسو دراته ډیر مننه او ماشاالله ډیر ښه معلومات تاسو موږ ته تون غوتور کړ ډیر ډیر مننه اور ولا هم کتون کو دا ودانن روز خبرونه پروگرام دارو درمل او ډاکټر سید عیسا اخمزاده صاحب ډیر ښه معلومات د کډنی سټون حواله سره کړ پروگرام وخت پای ته رسی کله ژوند راکنه په بل د ورځ باندې با ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یو تر هغه وخت پرنګ په لوی الله سپارم خپل قربا زمرد بندري ته اجازه ورکړي. الله په امان.